تاسو میز باندې ما صحیح وچه ها بسم الله الرحمن الرحیم نن منګه یو سیز وایو څومره خبرې چې منګه کوو کنه یا منګه انسی لیکو یا منګه ټیم وایو تاسو په دې خبرو کې دې بعضی چیز پکې مونږ پریدو بعضی چیز پکې منګه پریدو لکه تاسو وایي چې منګه پکې څنګه پریدو مثلا تاسو به کله کله خیال کړئ چې یو چیز دی تاسو د دکاندار نه سودا کوئ او 15200 او 2 روپۍ څو 202 روپۍ په هغه چیز باندې قیمت داسې لیکل دی چې د دې قیمت څومره دی 15200 او 2 روپۍ تاسو به دې سړي له 100 روپۍ ورکوئ عام طور باندې هر سړی اکثر داسې کوي زه 200 به پکې پریږدم داسې وایي که نه نو دا 200 چې پکې کله منګه پریږدو دا انسان منګه یو شان کوو د دې لپاره چې منګ ته په دې دغه کې اساني شي په حساب کتاب کې منګ ته اساني جوړه شي نو کله چې منګ دا نمبر داسې برابر کوو نو په دې میتس کې دیتا یو عمل وای څه ته وای چاله ورزي او دیتا وای راوند اپ کول څه ته وای 3416 دا سره 3416 خو من ته وای دا یعنی د 10 پورې دا راوند اپ دی څو پورې د 10 پورې دا مونږ ته ویلی شي چې دا د 100 پورې راوند اپ کوي دا مونږ ته ویلی شي چې د 1000 چې مونږ ته کوم چیز خولی نو مونږ به یې د هغې پورې راوند اپ کوو صحیح ده اوس طریقه به دا وي چې مونږ ته یې کومه حصه ویل ده چې د دې پورې دا راوند اپ کوي مثال په طور مونږ ته وایي چې د 10 پلیس پورې یعنې د 10 پورې دا د دې لسمه د دهایي حصه چې ده د دې پورې دا انسان راوند اپ کوي نو موږ به د دې په خوا کې چې دا کومه انسان دی ته به موږ وګورو که چېرته کې دا د 5 نه 5 وه یا د 5 نه غټه وه 5 وه نو موږ به د دې سره یوه انسه بله جمع اوس تاسو دې چې ته وګورئ دا د دې 5 نه غټه ده که وړه ده غټه ده نو دا چې موږ راوند اف کوو نو موږ به داسې چلوو دلته کې اوس دا 3 4 اوس دا انسه چې زموږ سره ده نو دا موږ راوند اف کوو که نه نو د دې انسې سره به موږ 1 جمع کړو نو دا به څه شي 2 به شي او دا انسه چې ده دا به موږ ختموو خو کله چې موږ دا ختموو نو دا به داسې هوایي په هوا باندې به دا نه ختمېږي ګورئ اوس به دې انسې ته موږ وګورو انسې ته به موږ وګورو که چېرته دا سیګنیفیکنټ انسه وه دا د سیګنیفیکنټ مطلب ټکي دا دی که نه چې دغه انسې قیمت نه وي دغه انسې قیمت نه وي قیمت نه وي مطلب څنګه لکه اوس موږ داسې وګورو هر هغه انسه چې هغه زیرو نه وه نان زیرو ډیجټ څو نان زیرو ډیجټ دی ته وایي 1 2 زیرو خو نه دی که نه 3 4 5 نو هر نان زیرو انسه چې ده دا سیګنیفیکنټ ده زیرو نان سیګنیفیکنټ دی خو زیرو به کله سیګنیفیکنټ وي چې فرض کو دلته کې اوس موږ دا ووایو 505 دې کې څو انسي دي ډیجټس پکې څو دي 3 1 2 3 خو دلته کې دا انسه چې ده دا اهمه ده دا ضروري ده که دا د دې ځای نه موږ لرې کړو دا موږ په دې ځای باندې نه حسابوو نو بیا خو به 55 شي که نه خو د یوې انسي په اولني سر کې لیفت طرف ته چې څومره زیروګان راځي دا نان سیګنیفیکنټ دي لکه اکثر یې تاسو ته داسې لیکلی 0.15 نو بعضې خلک د دې صفر څو قیمت دی
اسم نو چې اسم نشتی نه د دې مطلب څه شو چې دا څه شی دی دا نان سیګنیفیکانت خو دلته کې دا چې دی دا خو سیګنیفیکانت ده کنه دا موږ داسې ډایرکټي ختمولی نه شو کولی خو د دې دپاره به موږ ایک د دې سره جمع کړو د دې په ځای باندې به موږ زیرو ووایو لکه پوه شوئ دلته یې اسانه طریقه په دې طریقې باندې به موږ یوه حصه راونډ اپ کوو هغه که موږ سره فرض کړو په ډیسیمل کې او که په نان ډیسیمل اوس فرض کړو موږ سره داسې سره یې 31.342 اوس موږ ته وایي چې دا د دې سي نه دی خوا خو دا 110 شو خو د دې نه دی خوا دا سي چې دسې کوئ نو دا څه 342 نو دا څه شی دی دا ځای دا 10th دی او دا سره 100th او دا سره 1000th نو اوس موږ ته داسې وایي چې تاسو داسې کار وکئ چې د دې 10th پورې یو د 10 پورې او یو د 10th پورې د دې 10th پورې دا راوند اپ کړئ نو موږ به بیا داسې کوئ د دې ځای پورې خو موږ ته څه مسله نشته نه دا به موږ ولیکو 31.3 اوس دې ځای ته یې موږ راولو که نه نو دې ته به موږ وګورو د دې 41 نه نیکسټ انسه سره 2 د پوینټ نه غټ دی که وړوکی دی وړوکی دی که نه نو موږ به دا انسي سره هېڅ هم نه جمع کوو دا په خپل ځای باندې راولو او د دې په ځای موږ که زیرو لګو او که نه لګو ځکه د اعشاریې نه چې دې طرف ته کوم زیروګانې د هغې څه حیثیت نه هغه هم نان سیګنیفیکانت نو دا که ته ولګې او بیا که ونه لګې خبره پوه شوئ یا نه شوئ پوه شوئ اوس خپل اکسرسایز ته راشئ په دې اکسرسایز کې په دې یونټ کې تاسو سره دا دوه غټې خبرې یو چې دا سیګنیفیکانت فیګر تاسو وپېژنئ او دویمه خبره څه ده چې تاسو ها یو چیز پکې اوس بل دی estimation ورته وایي څه دا زموږ سره یو نمبر دی نمبر سره یې ووایم 5366 دا راوند اپ کا تا څه چلو کو د چی ایک دی موږ اوس په دا واړه پوهه چې ما داسې داسې چلو ما دا انسان د نیرست 10 پورې راوند اپ کړه داسې ووایه نو ما څه وکړو دا انسان د پاین نه غټوه نو د دې سره ایک جمع کو نو څه شو 7 شو او دا انسه چې وا نور ته ختموله خو سیګنیفیکانت سره کنه نو موږ چې فرض کو د دې ځای خبره ختموله نه شو کنه نو دلته د دې په ځای باندې موږ څه لیکو زیرو دا د estimation so estimation څو پیژنې پتا سو کې بچیا estimation एलाका अलग अलग कतल ले जत जाना था लोग को सुनना दे कतल है कना कना हम तो वही तासो द यो दो नंबर्स एस्टिमेशन के को मैथमेटिक्स की को मैथ्स की एस्टिमेशन देता वही چې مونږ اندازه ولګو لکه څنګه چې مونږ یو عدد راوند اپ کوو نو چې کوم ماته اوس لږ ساعت مخکې ووې چې کوم څیز یو ډېر غیر اهم غونته کي نو هغه ته مونږ څه کوو هغه مونږ لري اوس مثلا مونږ ته وایي چې تاسو د یو دوو انسو اسټیمیشن وکړئ لکه مثال په طور باندې مونږ لري راکړلې 3211 بل عدد موږ راکړل پلس
400 4131 او موږ کوي د دې estimation وکړي او وګورئ چې آیا دا دوه انسي د یو بل سره د دې د estimation چې موږ کوم کو دا ریزونیبل دی کنه دی نو د دې ټولو اسانه طریقه د سریه موږ اندازه لګو چې دا دوه انسي یو شان دي کنه estimation یو بل ته نږدې دي کنه دي صحیح ده نو د ټولو اول موږ څو دا دوه انسي موږ جمع سوکو جمع وي 3211 plus 4131 جمع کولو باندې کوی نه کنه سمپل ایډیشن ابل استاد سوی مون کوی اے نو د جمع کولو طریقه خدای چې 1 د 1 سره مونږ جمع کوو کنه دا 1 چې مونږ د دې ول سره به جمع کوو دا د هاي نه دا به د دې د هاي سره جمع کوو دا سینکړه به د سینکړې سره او 1000 به د 1000 سره نو 1 او 1 بسره شي لکه 2 بیا با 3 او 1 4 بیا 1 او 2 او بیا 4 او 3 7 دا موږ د دوړ انسي د یو بل سره جمع وس دا دوړ انسي موږ راوند اپ کوو د سبا کوو راوند اپ کوو د 100 پورې موږ دا راوند اپ څو پورې 100 پورې 100 پدې کې کوم یو سره بچیارو 3 پدې کې 2 دی او پدې کې 1 دی صحیح ده نو دا به څه شي after rounding off چې دای سمنګ راوند اپ کو د 100 پورې نو دینه وسه جوړیږي راکا د دې سي پورې راوند اپ کو نو دا 3 خو موږ سره دې ته خو موږ نه راولو کنه راولو نه راولو نو دا موږ 3 واغس چې 3000 د دې سي پورې موږ راوند اپ کو نو د دې ته نږدې چې کوم سره د څه شي دی 1 دی د 5 نه غټ یا د 5 نه 5 برابر خو نه دی کنه نو دای سبا موږ څوالو په خپل ځای 2 موږ واغستا دا اوس موږ راوند اپ کو دا موږ ختم کړو دا درې سره وسکاو دې په ځای به سپرونه ولاګو پلس دغه شان دلته کوم دا 4000 سره زمون کار نشته نو 4000 موږ واغس دا سره راوند اپ کو دا څه شي دی 3 دی کنه اوس دې 3 ته وګوره د پاینه غټه کې ورکه نو بیا موږ دا په خپل ځای باندې 1 والو او دا دوه وسکو 0 ګاندو اوس په دا دواړه موږ جمع کوو څه به راځي 0 2 0 دا 0 د دې 0 سره جمع شو 0 0 1 او 2 3 او دای 7 اوس په دې دوه انسو ته موږ وګورو چې آیا دا د یو بل سره نږدې سي دي کنه لکه د دې هم هغه مثال چې اوس چې تاسو ته اکثر مخکې ما ویلو کچرته کې یو سړی یو چیز تا واغس چې د هغې قیمت 7342 روپۍ دی 7342 روپۍ دی ته به څو روپۍ ورکړې عام طور باندې دکاندارو بیا د خلکونه نه لري او عزت دغه پکې تا ته پاتې شو نو دې عمل ته دا اوس چې کله د یو بل سره ډېر نږدې وو نو دې ته به وایي موږ به وایو چې دا سره دا ریزونیبل دی او که داسې شو دا جواب سره ریزونیبل او که دا فرض کو د یو بل نه د دې د فاصله ډېره غټه وه نو دا به بیا صحیح نان ریزونیبل څه وایي نان هلکه په دې خبره پوه شوئ